بسم اللہ الرحمن الرحیم داوخ یتیمانانو په اسکول کې موجود دي دی او د خپل تقریبا شو د ایبټ آباد نام من مان راغلی وو دائم او ملک عثمان دغه سی د ڈی آر سی چیئرمین افسر خان لالم راغلی دا تاسو ګورئ ټولو ته گفټونه ملاو شول نقدی ته ملاو شو انعامونه ته ملاو شول دا سرٹیفکیټونه ته چاته ملاو شول چاته کپونه ملاو شول ډېر خوندور پروګرام شو زه ټولو خلکو ته اپیل کوم کہ ستاسو ٹینشن بیماری وی کہ ستاسو کور کے نور سے بیماری وی کہ سم پریشانی وی تاسو راشی ددی ما شومان پر سر ما نے لاس کیرے زیادہ تک سم خرما چ ستاسو غا ٹینشن ار سب ختم شی دارورا داو گورے دا یتیمانان دی ا چریو ما شوم پلار نوی نو پاگم اندے بس تیری کی گورا تاسو چ کور تا زئیو نو ما شومان خوشال شی وی بابا را لے تاپیانے راڑے فروٹ راڑے دے چتا لڑشی مور جنت آرامی دا خدای پاک پا قرآن کی ویلی دا لمنگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ویلی ری تاس کے خدا انو اغا بچی کم دے پاغا مانے دے دوزخ اور حرام دے نو دا گورا جیرا ما شمانان دی دا ٹول زمنگا بچی ری دا زمنگا ساسو زماری اثر خان لالا را غلے دس رو بیسو خبر کرو شکریہ بادی شکریہ بادی ادا کی محمد دائم ملک عثمان زا دیرا دائم بھائی مانا نکوم دی دائم توڑا کی ہو جاؤ دا ملک صاحب دائم چیئرمین صاحب چی دائی دے ابتباد نا زمن دی کے بی کے کی دا یو د دیہاتی علاقے سرا ترال او خپل قیمتی وقت مونږ لا دی یتیمانانو بچو لرا کو او مونږ سره هغه ټایم دلته چې دین تیر کو او دیتې مختلف قسم گفتونه په نقدو کې او انعاماتو کې راړل نو زه د دې به حد مشکور یم بلکې د ټول ډیسټریکټ سوابای سمرا بادی دا د غی د ترجمانی کوم نن زه د دې د ټول ډیسټریکټ سوابا د خلکو طرف نه د شکریا ادا کوم زه تاړو غوږ بچو شبای شبای نه راځه.